السلام علیکم صرف هغه کسان دا ویډیو ګوري چې کوم چې د میاشتې محنت کوي او د هغې نه د 20,000 نه د 30,000 پورې د موبایل نه ګټل غواړي هغه کسان صرف دا ویډیو ګوري کوم کسان چې دا نه غواړي نو هغه دا ویډیو سکیپ کوي سمپل هغه د دې نه تلی شي ستاسو داسې طریقهکار درښیم یو داسې میتر ستاسو شریک کوم چې ذاتي توفر دا زما پخپله خوښ شو صحیح شو زه پخپله دې باندې افلای کوم خو زه غواړم چې ټول ډول تاسو دروښیم طریقهکار تاسو دروښیم تاسو شریک کوم چې تاسو هم هغې باندې افلای وکړئ کافي داسې ملګري دي چې هغه ماته میسج کوي عمر بای یو داسې طریقه راوښیو چې هغې نه موږ د میاشتې ډېر زیات روپۍ وګټو او لجک طریقه یعنی میتر چې کوم یو هغه ډېر زیات اسان میتډ وي نو کوم میتډ دی هغه تاسو درخیم چې په کوم طریقې سره سودی کې کار کولی شي کوم ویب سایټ یا اپلیکیشن تاسو استعمالوي ټول هر څه به تاسو سټیپ بای سټیپ په ډیټیل سره درخیم نو ویډیو سره خیر پر لازمي وګورئ بده کې به تاسو یو اپلیکیشن استعمالوي کچېره تاسو موبایل فون درسي او کچېره تاسو لیپټاپ درسي تاسو وکي ویب سایټ استعمالوي او سیمبل تاسو باندې 20,000 نه 30,000 روپۍ پر من حساب ګټي صحیح شو کنه وسرو نو ول تاسو زه پروف درخیم چې خلک څنګه د میتډ نه روپۍ ګټي دا کوم میتډ تاسو شریکو دا د نیوز صحیح شو تاسو په سمپل په نیوز باندې کار کوئ او تاسو دین روپۍ ګټلی شي د نیوز ډیلی بیس باندې تاسو ته چې کوم ټرافیک وي هغه د کوم طرف نه ملاویږي کوم تصویران چې دی که تاسو ایډ کوي هغه به تاسو ته کوم طرف ملاویږي هغه طریقه د لما آسان کلي هغه طریقه به درخیم بیا به داسې ملګري چې هغه وایي میر بای موږ ته د یوټیوب باره کې پته نشته دی په فیسبوک پیج کې هم ما خپل کورس شروع کړی هغه اپلوډ کوم تقریبا 3-4 ویډیو ما اپلوډ کړي دي په یوټیوب کې کمپلیټ کورس اپلوډ دی کوم ملګری غواړي عمر مشونه اپیشل یوټیوب کې سرچ کوي هلته به تاسو ته کمپلیټ کورس ملاو شي هغه تاسو ګور تاسو پته ولګي یوټیوب څنګه روپۍ ورکوي په کوم طریقه سره په یوټیوب کې کار کولی شو اوس څنګه موږ نیوز چینل جوړولی شو هغه طریقه تاسو ته دیوډي کې درخیمه ډیلی بیس باندې موږ څنګه ټرافیک کتلې شو ډیلی بیس باندې موږ څنګه دا غینې چې کوم ریکارډینګ واغت څنګه کولی شو هر څه تاسو ته سټیپ بای سټیپ ډیټیل سره خیم ویډیو شروع کوم خلاصو پر زنګ یوټیوب چینل مې مشونه اپ سره سبسکرایب کړی نیوی ور سره سبسکرایب کړئ ور سره ګټي څو ال لازمي کلیک واخلي کومل ګل څه پوښتنه په کمنټس کې زمانه کولی شي سیمپل تاسو پلی لیست بلا شي پلی لیست کړئ تاسو لاندې نه سیمپل تاسو یوټیوب کمپلیټ کورس ملاو شي جو کې تقریبا چی ویډیو ګان ما به کې اپلوډ کړی دي نور پکې هم په هفته کې تقریبا دوه ویډیو ګان اپلوډ کیږي سیمپل لا دا وی تاسو وګورئ تاسو باندې پته ولګي یوټیوب چې شیر دي کې څنګه موږ کار کوي شو سیمبل زما صدا چینل افون دی تقریبا 6000 سبسکرایبر دي صحیح شو وزاده مش ته څونه غړي تاسو وزر خیمه سوشل بلډ زما سی چې کوم دی یو ویب سایټ دی دا استیمیټډ دی ارننګ وهي تاسو لشي 1 مې ډالر دا د مش ته غټي تاسو په خپل اندازه ولګي تقریبا په 200 کې چې هم زره ورکې نو تقریبا 18000 روپۍ جوړي کی دا 15-18000 روپۍ د مش ته صرف د دې ویب سایټ جوړي چې په حل ده کې څومره دي تقریبا 66 ډالر دي سوري 6 چې کوم سبسکرایبر دي 6000 سبسکرایبر دي په حل سره شو او دا 6 غنټه 23 غنټه په ورځ کې دوه درې ویډیو غانې اپلوډ کړي نو سیمپل لاسو هم د شي کولای شي صحیح شو کنه وزما سبل نیوز چینل افند دي تقریبا 1,00,000 سبسکرایبر دي بوس نیوز ایچ ډی د دې چې کوم ارننګ دي د مش ته تقریبا د 50-60000 ارننګ دي د مش ته شو نو تاسو دې چې دا تقریبا د 50,000 پورې ارننګ کوي دا ته خو استیمیټ چې کوم خیا غډیر زت خي خو خیر تقریبا 50-40,000 روپۍ د میشتي ګټي صحیح شو دا چینل او دین لاوه ما سی یو بل چینل افندې تاسو سیمپل د دې چې هم د ارننګ دا هم تاسو درخیمه دا تقریبا دا هم د 20-25,000 روپۍ د هم د میشتي ګټي نو تاسو په خپل اندازه لګول شي چې کوم تاسو کار کول غواړي هغه کار تاسو کول شو بس مهنت بکې خامہ خړېږي مهنت به تاسو کوي روپۍ ګټل ډیر زت آسان دي صحیح شو کنه صرف یوټیوب به تاسو چینل جوړ کې باغ به تاسو کار کوي دسنې چې تاسو یو مش کار وکي یا تاسو 10-15 ورځې کار وکي وه چې مې وایم زمونږ چینل مونټایز نشو زمونږ باندې لاکو ویز ناراضي تاسو چینل پر دې دا وایس کړنه کوي تاسو که چیرې هارو منو تاسو هیڅ هم نشئ کولای هر وایس کړم نه منی بس تاسو به سیمپل کار کوي کار طریقه قرض تاسو درخیمه سیمبل لاسو بلال شي ګوګل ته صحیح شو چې ګوګل ته کله لاله تاسو بس سرچ کی اردو نیوز دې کې تاسو به ډیر زیات لته ویب سایټ ملاوي کی سیمپل ما کې سو ویب سایټ راکول او کلی هغه تاسو طریقې قدر خیمه تاسو بچلو کې خپل موبایل تاسو کول غواړي هغه تاسو چې کوم ریکارډر وي هغه سیمپل تاسو انسټال کی ایز ریکارډر انسټال کی یا چې کوم موبایل زنه ریکارډر دې هغه پکې انسټال کی چې کله تاسو انسټال کو سیمبل لاسو بلال شي ته ویب سایټ چې کوم ویب سایټ راځي کوم چې لاټیسټ نیوز دې کی اپډیټ کیږي تاسو به هغه لاټیسټ نیوز دې ګوري چې شو پاکستان تازه ترین خبر پاکستان دنیا نیوز کوم دې تاسو کتر غواړي دله سیمبل زما سی نیوز افند تقریبا تاسو دالې دې شپې کې تاسو دې کې د بجلی باره کې خبره کړې ده نو سیمبل لاسو به چلو کې چې تاسو به د دې نه یو پکچر راوخلی یو څو تاسو لا شي ګوګل ته مثال کې تاسو عمران خان پکچر راغستل غواړي او تاسو دې پکچر ډاونلوډ کول غواړي چې هغه تاسو ته کاپی رائټ میلاو نشي نو هغه ته پاره چلو کې هغه کس نوم بولي کې چې تاسو تصویر ډاونلوډ کول مثال کې عمران خان زموږ سره راغی و دا تصویر چې تاسو ډاونلوډ کړي مان تاسو ته کاپی رائټ میلاو دی شي کاپی رائټ کې درته میلاو دی شي کلیم نه ملایو کاپی رائټ سټرایک ډایرکټ ملایويږي صحیح شو کنه و تاسو به سره کوی چې کله تاسو به اپلای کوی مونټایزیشن لپاره یوز کنټینټ مسله راځي تاسو به دې نه ډایرکټ ایز کرم پکچر نه اپلوډ کوی ډاونلوډ کوی به نه پخپل ویډیو باندې نه استعمال وغه لپاره تاسو ته یو آپشن ملایوي ټول آپشن صحیح شو د ټول آپشن مته سیمپل تاسو کلیک واخلئ کله تاسو کلیک واخلئ تاسو به لاشي یوز رائټ تاسو به دې باندې کلیک واخلئ کریټیو کامن لایسنس دې باندې کله تاسو کلیک واستو مې دې کې څو مته سیران تاسو ته ملایويږي دا ټول کاپی رائټ پری دې صحیح شو
کچره دا تاسو خپل موبایل فون کې استعمال کی خپل ویډیو کې استعمال کی خپل یوټیوب ته اپلوډ کی نو تاسو سم مسله نه راځي خو ویډیو به تاسو چې کله جوړوي هغه به تاسو سیمپل 5 سیکنډ نه سیوا تاسو نه دا کوي اپلوډ کوي څه شو کنه 5 سیکنډ ویډیو به تاسو جوړي مثال کې تاسو دا تصویر ډاونلوډ کړو 5 سیکنډ به تاسو تاسو شو کوي څه شو 5 سیکنډ به تاسو شو کوي 5 سیکنډ به تاسو شو کوي 5 سیکنډ به تاسو شو کوي په دغه طریقې تاسو شو کوي 5 سیکنډ تاسو باندې سم مسله نه راځي چینل تاسو نقصان نه رسی او دین لوتا سو وسه کوي مثال ک تاسو دیز نه ریکارډینګ وکو نیوز ریکارډینګ وکو تاسو دیز پوری ویډیو جوړ کړل صحیح شو کنه تاسو مثال ک ویډیو جوړ کړل دیز پوری دا تبل راځي سو دی مل دی باندې کلیک وکړي او سیمپل تاسو مثال ک دا دیز پوری ریکارډینګ وکو ریکارډینګ تاسو جوړ کو تصویرانه هر څه تاسو ریډی کړو تاسو دا بشمیره ملاوي کی پکم کی تاسو کوم کول تاسو په خپل حساب سره یو نیوز چینل ټارګټ کی او په باندې ډیټا بیس باندې کوم اپلوډ کیږي تاسو هغه ګورئ صحیح شو کنه اوس مثال که تاسو دا ریکارډینګ وکړو دیزی پور تاسو ریکارډینګ کمپلیټ کو یو منټ ویډیو رااله بیا به چلو کې مثال کې موبایل کې تاسو ته موبیزن یا د ایزټ ریکارډر په ذریعه باندې کلی وي کاین ماسټر ته به سمپل لاړ شي چې کله سو کاین ماسټر ته راړئ هلته به چلو کې چې تاسو به اډی وي هغه به تاسو دا کې ایکسټریکټ کوي آډیو به دې جدا لاړ شي ویډیو به جدا لاړ شي ویډیو به تاسو دینه ډیلیټ کوي تاسو به آډیو پاتې شي چې کله تاسو آډیو پاتې شي تاسو به دې کې سمپل چې کوم تصویران وي سمپل هغه تصویرونه په تاسو دی کې ډاونلوډ کې د کوم طریقې چې ما درو خو ته ګوګل نه او دې ځکه سمپل تاسو هغه ټول به استعمال کی کریټ یو کامل لیسنس بل سره کوي نو تاسو دا تصویرونه چې ډاونلوډ کې تاسو خپل ویډیو کې استعمال کړئ تاسو باندې مسله نه راځي نو سمپل تاسو به دا ویډیو غانی خپل چې کوم نیوز وي مثال کدا چې اوس د کوم نیوز دی پیپل پارټي په باره کې تاسو سمپل د پیپل پارټي چې کوم دا تصویرونه وي هغه به سمپل تاسو راشي پی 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 سمپل سرچ کړئ پیپل پالتی دلته براشي سمپل بلاول بټو براشي نور چې کوم راځي دغه طریقې سره جنډې راځي سمپل تاسو بل ته ټول استعمال کړئ کریټیو کامن لیسنس په وای نو چې کوم د سورنا تاسو ملي شو ډاونلوډ کړئ او هغه سمپل تاسو کوم طریقې سره تاسو په سکرین باندې شو کوم مدغه طریقې سره تاسو سمپل یوز کړئ چې کله تاسو یوز کړئ تاسو چې کوم وایس یا خبري کارت بیل شي او تاسو کوم ویډیو هغه بیل شي هغه تاسو سمپل سایټ کوي هغه ډیلیټ کوي او چې کوم وایس تاسو راشي هغه تاسو سمپل په تصویرونه باندې ولا کوي او سمپل تاسو نیوز چې کوم ویډیو وي کوم ریکارډینګ وي هغه به جوړ شي کله ویډیو جوړ شي تاسو سمپل تاسو یوټیوب ته اپلوډ کوي کوم کې یوټیوب باندې کې فتنه وي کمپلیټ کورس هم اپلوډ کړی دی سمپل تاسو هغه تا کتلی شي دا د دې طریقې کار دی چې ذاتی طور په ځما په خپل هم خوښ شوی زبې باندې په خپل اپلای کوم نو موږ تاسو شریک تاسو هم دې کې اپلای وکي او تاسو دینه ارننګ وکي نو باقي کوم ارګر ته سپوښتنه وي په کمنټس کې زمانه کول شي یوټیوب کمپلیټ کورس لینک به تاسو ملاوي شي ډیسکریپشن کې سیمپل تاسو اغیز نه هم کول شي یا به سیمپل داري زمانه یوټیوب چنترا کې ګریس برا تاسو پاور سکتي یوټیوب کورس شي سیمپل تاسو دینه وکي تاسو دینه روپۍ ګټل شي بغیر د انویسټمنټ نه ګر بیٹه نو باقي کوم ارګر سپوښتنه په کمنټس کې زمانه کول شي مالک اجازه دلوي الله حافظ امان.